اوس تاسو بداوی چې دا خزي چې پخلې کوي او شنه لرګي وي او پوکی ور کوي او لوګي په کو پوزه کې نه نوځي کنه کټوای پخې یا روټای پخې قربان د شریعت نشي خزي معاف کړی دي چې که خزا روټای پخې روټای یا کټوای پخې او داغه پس پیګمو کې لوګي نه نواته نو روجا په نه ماتيږي زکه هغه عذر دی یا د بازي خدي میړه چې دی د کلنکار بچي مالګه کم ده او مالګه زیات ده مرچکه ده سي دی او پلانې دی او د بازي سړې بار ګیدړي کور کې خزول ازمري خاروس ټول سړي ګیدړان دي کخه اوس خزز مرای دي لاړې د مامای بڼه کړې اوس خزه بداسه سوري ګرځي لکاس په هغه زمانے لاڑے وہی وہ دن گئے جو خلیل خان فاختہ اڑایا کرتے تھے اچھے خزو بستاؤ کم منلو هغه زمانے لاڑے کلو کے غرونو کے باز سڑیا ناڑی دے مالگا کم ازیاتا باندې جګړه کوي اسلام دا اجازت هم کړی دی چې د ماخامی پټین کې رو کټوای پخې خزا نو هغه تلک سکلم په جبر وادي خو بیا به زر توکي چې مالګه ته کم زیاته نشي سکلم ورته راوایي تاسو خیال نو تکلیف مالا یو طاق په اسلام کې نشتا کم شی چې ستا د وس نه بار دی هغه اسلام پتا ضروری کړی نه دی یو سړی د داسې بیمار شو 104 105 106 ټمپریچر دی او هغه ډاون کیږي نه به د دوايانو نه اوس مليان ورته وایي چې نه درغه بروجه نه ماته چې ترسوس مکه او اسمان پیژني نو په ایمان وای چې د ازمکه او اسمان پیژندل پری دي نو دی به مړی کې ژوندې وي همړ وای کنه چې ازمکه او اسمان پیژني ترغه روجه ما ماته نه نه ایماندار او نیک ډاکټر چې خپل روجهدار وي او هغه درته وي چې بچیا کا روجه دې ماته نکړه نو نور خرابېږي نو داغه په وینا به ټیک روجه ماته کې چې جوړ شي روجه نه پس به دا روجه بیا وسی تاسو خیال را چې زمکه عثمان پیجنې او زمکه عثمان فرق کولای شي نو روجه به نه خوري دام زمونږه د بے علمه خبرې دي عزیزانو دې ته بم لک سوچ کوای کم شي چې ستا د وش نه باري ستا په ځله خدای پوي دی چې د روجه متعلق واوري حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ یو ورځ مونږ نه پاتې شو چې مونږ نه سار جمع نه پاتې شو نو ټول ورځ په جړا تیر چې سار جمع را نه قضا شو نو الله ملائکو ته حکم وکړو چې معاویه ته یو په 15 زیات ثواب ولیکي د په جمع پسې وجړل بل سباله شیطان د خپل او خذل چې پاسه د جمع وخت دی سو کې ول ز شیطانم ویل پرون چرته وی پرون ماوی چې ثواب در نه لار شي خدای درته 15 درجه زیات ولیکلو نو پاسه چې نه درته زیات ولیکي نو خدای دار جمم ته قضا شو او ثواب یو په 15 ورته نو خدای ستاسو زړه ته ګوري ظاهري عمل ته نه د رحمان د زړه د حال خپل یار ورته وی چې دومره لیوانه نه چې دا تمره ته چغي وهه هغه ورته د رحمان د زړه د حال خدای خبر دی چې پزړه کې د یار د غم اچي ستا پړه کې چې د خدای د وجه څه شي کنه او خدای د پاره د کوم مینه قسم په خدای چې ټوله روزه وخوري کنه بم خدای اجر درکړي په دې روزه کې خله قابو کوي څنګه روزه چې په خوراک سکاک ماتيږي دا سه روزه چې د بل د پاره کوې کني او د بل شیطانت کې او بل پسې بد وې په دې روزه ماتي زما په دې خبرو پوهیږي د باز ائمه او دا مذهب دی چې د چا غیبت چې وکي په دې روزه ماتي نو غیبتونو نه ځان ساته امام حنبل خدای ته وی ته په څه خوشاليږي یا الله نو الله ورته چې حنبلا زما د خوشاله لوی شی چې د تلاوت القرآن دی څوک چې قرآن ډیر لولي زه په ډیر خوشاله په دې روزه کې چې اوسګاری ټول ورځ قرآن لولای الله دې توفیق درکړي باقی روزه په سماتيږي او په سنماتيږي
یو لوی خبره ده چې هغه دنیا په مصیبت گرفتار ده، او بل دا چې د روزې دا بعضې مسلې ګوره هر ملا پوهېږي نه، هر چا نه تپوس هم مه کوئ، دې دپاره خاص خلک او تپوس به د خاص خلقو نه کوئ. د علماء دیوبند دا فتوا ده او مولانا شبیر په دې کې مستقله رساله لیکلې ده چې په روژه کې سړی ستن ووایي نو روژه پې نه ماتېږي. ستنوال په مټ کې یا په پتون کې په دې روژه نه ماتېږي. روژه په هر هغه شي ماتېږي چې هغه جوف د دماغو او جوف د خېټې ته معدې ته رسي، په هغې روژه ماتېږي. چې کوم هغه مستقر د جوف ته کوم شی نه رسي په هغې روژه نه ماتېږي. د انجکشن دوایي په غوښه کې سرایت کوي، او جوف د معدې ته هم نه رسي او جوف د دماغو ته هم نه رسي. تاسو خیال راغلی؟ نو انجکشن والو باندې روژه نه ماتېږي. دنیا مولیان به درته وایي دارو پکې دننه لاړه نو څنګه روژه ماته نه شوه، وایي نشته، او که ډېرې تنګولی دې مرۍ نه ونیسئ او په وله کې وغورځوئ. وایي ملا صاحب پکې نشته، په ارام کښېنه. بنیادی خبره ما تاسو ته عرض کړه چې په هیڅ انجکشن روژه نه ماتېږي. دا تحقیق چې علماء دیوبند کولو او دا فتوا یې ورکوله، نو د دنیا ډاکټران او ماهرین را جمع کړي او دا ریسرچ یې وکړو چې د ستنې دارو کم ځای ته ځي. نو هغه تحقیق نه بعد بیا فتوا ورکړه چې اوس په دې روژه نه ماتېږي. د دیوبند علماو چرې جوګت نه دی ویشتی. که ته وایې چې ستنې دارو دننه لاړه نو په روژه کې چې سړی ولامبي نو د ویښتو دې بیخ کې سوری دی که نه دی؟ د بدن د ویښتو بیخ کې سوري دي، نو په دې سورو کې چې اوبه دننه بدن ته لاړې شي هم پکار دا دی چې روژه ماته شي. سترګو کې دارو اچولو باندې روژه نه ماتېږي. غوږ کې دارو اچولو باندې روژه ماتېږي، ځکه د غوږ کنیکشن چې دی هغه د جوف د دماغو سره دی، د سترګو کنیکشن ورسره نشته. استنجا چې کوئ د لوی او دسماتي ځای چې وینځئ نو ډېر به کولاو نه کښېنئ. که لاندې نه اوبه دننه لاړې نو د هغې تعلق هم جوف د معدې سره دی، بیا هم پرې روژه ماتېږي. خیال هم را بعضې سودایي غوندې سړی که نه بس خو لګیایي. نو دې وجې نه دا د اود څه باتای چې دا اګرباتای د ورځې بعضې دکانداران ځان ته لوګی کوي. د دې دا لوګی چې سپېږمو کې لاړ شي په دې هم روژه ماتېږي، ځکه چې د سپېږمو کې دارو اچولو سره هم روژه ماتېږي، د دې تعلق هم جوف د دماغو سره دی. سپېلني لوګی کول ځان ته هغه لوګي چې لاړ شي